دا وطن دو کسانو زما پنیس کتل یا باچا خان کتل یا خوشحال خان کتل هغه خو په مغولو خرچ شو د مغولو سړی او دا خوشحال خان بابا نو باچا خان په چا خرچ شو ستاسو نه تاسو پوه هغه ته خو انګریز ملت کوي چې غر خې راشه څه غواړي وغواړه څلوېښت کاله جیل تېری چاله نو دا ملګري به ماله دا جواب نه راکوي چې باچا خان په چا خرچ شو او باچا خان څوک وجلو باچا خان چاله عذاب ورکړ او چاله تکلیف ورکړ نو موږ له دا پکار دي چې موږ په سړه سینه چې په کوم ځای نه پوهېږو او پښتو کښې بښنه غواړم یو ګډوډ متل دی خو چې دې نه ګرېږي مه ګ موږ له چې کوم شی نه راځي چې غلي شو پوه خلکو ته دا میدان پېږي دا د هر چا میدان نه دی چې هر سړی به پکې راځي او پوزه به ته وړي چې زه انګر یم علم دا شی نه دی علم د رسول علیه السلام حدیث پاک دی چې ته علم له ځان ور نه کړي نو تا له علم ځان نه درکوي بیا د پښتنو قبایلو تاریخ کاته خدای ګواه دی چې پوهېده زه په ایله په څلوېښت کاله کښې ایله په اګاهی ورسېدم چېرې د اورکوچوال دینې ګورم هره نمونه د انګریز کتاب والم د افغانستان د پوهانو کتابونه والم د هندوستان خوښ مې په دنیا کښې چا دی چې د کابل کتاب مومم په یو ټاپک باندې قسم مې دی که د بل چا ګورم بیا که د هندوستان کتاب مومم قسم مې دی که د چا کتاب ګورم بیا وروسته د انګریز دا هغې شی دا دی چې پښتون پاکستان څوک هسټورین تاریخ دانې پیدا نه کوو پښتنو هره ورځ د پښتنو نسل جوړېږي کله دی د سکندر اولاد شي نو کله دی د مغولو او د ترکو اولاد شي نو کله د علاقو اولاد شي نو کله د یونانیانو اولاد شي نو په پته یې نه پوهېږم کله وایي چې زه د سلیمان علیه السلام اولاد یم لکه د یو سړی مني یو تر دې پورې که نه چې پیغمبر علیه السلام چې وپه دي لېږل دی دي لېږل دی مونږ خو د هغې قاعده خلک نه یو نو هغه څلوېښت کسان دي خو دوی پکې اولاد د څه دي د قیسو هلکه دا نور څوک دا پښتانه وو نه وو دا څه وو رسول علیه السلام له لاړو که لا نور نه مونږ د قیس اولاد یو چې تپوس دي وکړه علم علم پېړوګ د پېړوګرې په انګریزۍ کښې وایي شجره که نه ستا د نیکه د پلار څه نوم یاره ماله زه هغه څه پېژنم ماله خو نه دي نو قیس خو پېژني سلیمان خو په شام مصر دې کښې پېژني نیکه خپل نه پېژني دا دا واهیات دې ګوره زه نه پوهېږم د پښتنو په تر ډډې ته شه چڼېږم به په کښې نه بل ته غوږ کېده چې دا روډ څه وایي که پوه نه شوې په ښکلې طریقه تپوس که ماما په دې ځای دې پوه نه شوم که ما لږ پوه کړې زمون خو تر کولاو دی پوهېږو یا نه کوهېږو مونږ خو ټولو پښتنو ته اپیل کړی چې راځئ دا خو د رحمان بابا دربار دی راځه که د ډوډۍ چار مې کېږي خوره که د چي چار مې کېږي خوره که نه ته رامان پړدې واچوه وګېځه خو علم له راځي پوهې له راځي دا چې باس وکړو ستا نه به زه زده کړم زما نه به ته زده کړې که دواړه نه پوهېږي نو بل له بله سپکاوی به د هېچا نه کوم ته که د سپي سپکاوی کړې زه ستا په حق کښې نه یم په ښکلې لهجه کښې خبره وکړه یو سړي سره خبره کوي په ښکلې لهجه کښې ول نه کوې پوهې که په ښکلې لهجه کښې پوه کړه په ښکلې کښې به تا ته هغه غوږ ونهسي په کنځلو کښې په شرم کښې به تا ته غوږ څوک ونهسي مونږ ورته وي وروره سوال نه کوه که جواب و مونږ به دې پوه کوو د کتاب تپوس کوو کتاب به درته ښایو ته یې ولوله مونږ به په لوستو کښې کمزوری خلک وي نه به یې پوهېدلي تا له به کتاب وګورو که ستا د پیسو چار نه کړي یقین په خدای وکړه دې مخ ورځو نه د لږ یو میسیج وکړو زما پېړه خوږ شو وي چې په کباړ کښې په دې ګند نه یا خلکو چې ګزار دا ولټه په دې کښې څه پیدا کړي هغه خرڅ کښې بیا پې ځانله رسالې او کتابونه والي ما ورته جواب سمدستي وکړو د شلو کتابونو نومونه ولیکه او ته مه راځه نږدې څوک وښای چې وړه ورکړم چې تل در وي داسې خلکو ته سلام کوه یعنې مونږ د خولې ډزې چا خیراتي لپه د دروازه کښې نوړۍ ورکولی شي خوشحال خان نه دی خو دا تا کوم حیثیت کوې چې خوشحال خان نه دی خو لا ول اودس وکړه کعبې ته مخ کړه دا د خوشحال خان نوم واله دا مونږ خو غرده کړو دا قبیله او هغه قبیله هغه قبیله په قبیله کښې څه دی په ګوره کښې سکی نهشته څوک یې پېژني نه علم نه شته پوهه نه شته درستخان نه شته کونډۍ نه شته مېلمه نه شته مېلمه نه شته هغې وجه د سړیتوب میدان ګوره ته د دنیا نه سړیتوب غواړې ته د دنیا نه امن غواړې ته د دنیا نه پوهه او خوشحالي غواړې لا ولې پهیې په ځان کښې نه پیدا کوې که تا دنیا ته کچکول نیول دی راځئ چې په ځان کښې سړیتوب پیدا کړو پوهه پیدا کړو علم پیدا کړو ټیکنالوژي پیدا کړو ساینس پیدا کړو
настоящая нищи. Так я говорю, что никак на патру, что мне бадов, что я бы кинул бадов, бен масти, аутур, аупато, да там атоха. Да потаки кам патте. Гал спеди по кодике курнище малю моле, да там мел масти. Да чем мел масти зовте? Так а пата пухту, а галава за уковала, а джиба, да ухе, не зуба пахпалю, им человек, да бала бы чиди хаяв камде, камку та ушармав. Да ухада, че машарану дали, я всю крыхи рахтали ди. Чагу тати, я в стендар да патан вала, я да патан кода плаев рахтали ди. Че мангай завтау, кови но, кови но.